muhabbetle ki bu böyleler. Aşna şahitlere kadar. Dir. İşmetir bir de cenun burası. Hı hı. Ostalı kusyanı tırmakta da. Dir. Ostalı şahit. Ehsan da şok numan. Ostalı şahit. Ehsan da şok. Da gazel zagnı tır kabul eder. Dir. O da zan sarayı rengini hem yola. Zan sarayı rengini hem yola. Ağa yotan dedim ben falan. Değil. O stada şehit de zas dumra diyor. Da zil gider mi la acele la. O sahar sabah çisok çaman çaman tarar. Sahar sabah çisok çaman tarar. Da seyre rang la har yugul la. Değil. O da dert pelas ki da baba kura var. Super Maran, Super Maran, Super Maran. Yes. Yes. Oh, you got a little bit of a little bit of a little bit of ہر اوش کے میرا نا کبھی دیوا دا او مرگ انجام دا زندگی نہ دمل کرو مرگ انجام دا زندگی نہ دمل کرو لا زل تر ابد سلسلہ دا مرگ انجام دا زندگی نہ دمل کرو لا زل تر ابد سلسلہ دا دا جمعات نہ چول چھ شونڈے ناس تے تو سرواڑا و جامونا میں کزا دا دا جماعت میں چوئی تشون لینا آتی تو سرواڑا و جامونا میں کزا دا ہر یو گام پر اتحاد ہر یو گام پر دیر پا مخلی یارا در رندارا تر منزل تونہ کرو دا رندارا تر منزل تونہ کرو دا ما په لو په اسانه غوډه ولای غره انداز چې کوان کې مستر دې سره دې څه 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 دې وې ته په لو په دې څه باندې څه تا کا یو دانو چې به مصر خایسته ده یو دانو چې به مصر غضبدار چې له حد زیات خوړه ده خلک وایي چې غزل دی لا جواب دی او ما لیکلی ستا د حسن قصیده په نارو سورو مې ویښه نه کړه درځه د بخ جوټه په درنه شانه وکړه Do you understand? زر براشی زر براشی لا خمرا ما خستم دی زر براشی شاعران و نغمه گرو و مشکل دخل وطن دی شاعران و ما تخل وطن کشمیر دی ما تخل وطن چمن دی اما خامخ می چه تعریف دی دانی توستی که دشمن دی شه خبر دی بیام وای در پچا من نمیان دا بیام وای شه خبر دی بیام وای در پچا من نمیان